مو کې نړیدلې او شنیدلې او سولیدلې او شکیدلې او خوشا شوي خبرونه ته ویان سرګردان تازه خبر داده چې احمد شاه بابا په مینه کې یو تقریبا یو چارهیي مکمله شفافه شوې ده او صفایي راغلې ده بالکل که کراچۍ ده که غرپه ده که هر څه دي که هر څه څه وسایل دي ټول وړ شوي دي او میدان پاکه پاکي ده او میدان صفا دی او یخ لګي بادونه ما سره په لین کې جاروان دی جالبانه دا قصه په احمد شاه بابا مینه کې دا څه پېښ شوي دي او څه شوي دي مکمل راپور راکا مهرباني سرګردان صاحب مننه کوم هغه متل به مو اورېدلی وي که نه چې یا نه کوم وای نو دلته اوس هم دغسې شاف دی پخوا چې کله بیروبار و هرې خوا ته چې تللي که نه د پیاده رو لاره درته نه وه کله به دې په انجام په ځان باندې لګېده کله به دې هندوانه په ځان لګېدله کله به دې مالټې چپه کولې نو اوس چې د یو د مخه صفایي شروع کړله بیا هم هغه نارې سوري دي نو داسې خو هم نه کېږي که نه چې یا یو هغه بیروبار او یا دغه صفایي چې بېپې مېږی پکې ښکاري هګۍ پکې ښکاري اوس دغه دوکانونه او دا کراچۍ او دا غرپې څه شوې کوم خوا لاړې اسمان ته والوتې که په ځمکه دننه شوې د دې معلومات راکړه سرګردان صاحب لویه ستونزه او غټ ناورین خو همدغه دی که نه چې یو بېچاره سړی راوتی وی یو پنځه روپو سودای راوړی و په هغه کراچۍ باندې اوس یې د چا کراچۍ ورکه ده د چا مالونه ورک دي نو د هغوی دغه کورنۍ به څه کوي ټول حیران په حیران ولاړ دي چې اوس څه وکړو بل کار نشته ده هغه ځکه یو دوه روپۍ پیدا کولې هغه هم اوس پېټه په پې ودرولې هلته شتون کوم کاروباریان چې وو دا د غرپو والا د کراچیو والا د دې دپاره یې کوم بل ځای کتلی دی چې هلته انتقال کړي او که نه دا هر څه کبار شول او د منځه لاړل یاره سرګردان صاحب داسې یو خبره وکړي وروره دغه خبرې نشته دي هر څه لاړل پوپنا شول هغه کوم کراچیوان چې وو یا هغه د سپروشیان چې وو که نه هغه ټول لاړل داسې څوک نشته ده هغه خبرې نشته دي وروره څوک د چا دغه ممړ نه دی یا الله خیر راته کړي بل تازه خبر دا دی چې لوی سندوالې دا خبره کړې ده چې موږ زیاتره قضیې څېړلې دي او بالخصوص د نورستانو په تړاو چې کومې دوسیې دي د هغې په تړاو څه کسان نیولي دي او دغه قضیه روانه ده دغه موضوع څنګه ده موږ سره پادوان په لین کې دی پادوانه هلته د سرندوالۍ څه خبرې اترې شروع کړې دي دا خبره کوم اندازې پورې واقف لري سلام سرګردان صاحب دا هغه د حساب ورکولو هنۍ وه چې راغلل ویې ویلې چې موږ دوب د دوسیې څېړلې دي او حساب یې ورکړ لاړه خپل مخه پسې کوم څوک یې وښودل چې دا د جورنالستانو قاتلین څوک دي چې خلکو ته وروپېژني تاسې څه وویلې سرګردان صاحب سرنوالۍ چا ته کله قاتلین ښودلي دي خو وایي چې دومره دوسیې څېړلې دي او بس دغه خبره کوي او زه خپل کار کوي او زه خپل مخه پسې ځي څوک شته چې هغوی نه پوښتنه وکړي نه نو دلته خو خبریالان په دې خبره باندې اعتماد لري او که نه لري و سرګردان صاحب ته م خبریالې او زه م خبریالې یم نه ته د کوم کیسې نه خبر یې او نه زه خبر یم داسې اوازې دي دوی بس وکړي خبرې وکړي لاړ شه خپل مخې پسې صاحب او خدای داسې خیر راپېښ کړي هلته مې پېښ کړي چې چېرته غوړه شروع وینه امنیت شورا دا خبره کوي چې ایران د افغانستان د حالاتو نه خبر نه دی او واسې د مړې خېټې پارسي وایي موږ سره پهلوان په لین کې دی چې دا مړې خېټې پارسي څوک وایي او څوک یې نه وایي پهلوانه دا موضوع څنګه ده او دا خبره څنګه کړې ده سرګردانه پهلوان نه یم پهلوان یم ایران داسې ویلي چې طالبان چې دی دا د امریکې سره جنګ کوي او دلته حکومت وایي چې دا طالبان امریکې سره جنگ نه کوي ته برابر ما سره جنگ کوي صحیح اوس چې کله طالبان ایران ته لاړل نو حکومت ویل چې موږ په دې باندې خبر یو او موږ په جریان کې یو نو اوس نو ولې ایران په ګډوډو سر دی خبر مبر نشته نه خبر ده او نه کوم جریان ده بس هېڅ خبره نشته خبر ته نه یو نو دلته څه روان دي دا خو څوک دېس حالاتو نه سړی خبرېدلی نه شي دا کومې خبرې دي نو دلته ته څه ګمان لرې چې ته څه حالات روان دي تا ته دونه اندازه نه لګېږي څه روان دي یاره داسې یو موضوع به دا راوالي چې بیا نه پې خپله خبرې او نه دلته ته خن خبر دي او اسې چټي خبرې دي بس پرېږده یاره پهلوانه بس چټي جنجال باندې ساري
دغه تازه خبر هم دا ده چې برطرف وزیر دا خبره کړې ده چې څنګه په فساد کې زما لاس نه و نو ما سره پادوان په لیل کې ده پادوانه دا وزیر څه ویلي دي او څه فرمایلي دي سرګردان صاحب وزیر اس کغاړه نیولې ده او وایي چې زه غل نه وم او ځکه په غلا کې شریک نه شوم نو ځکه زه برطرفه شوم نو دا وزیر صاحب دا خبره نه کوي چې اوسه پورې د غلو سره څه خبره ناسته ولاړه بامیره کوله نو دا خبره یې مخکې کړې به کنه وزیر وایي چې زه د غلو د سترګو ازغی وم نو ما غوښتل چې دا غله اصلاح کړم ګزاره مې ونه شوه نو ځکه برطرفه شوم دا خو یو نواز سرکار باندې تور دی نو سرکار په دې عقله باندې څه نه وایي یاره سرګردان صاحب ته په دې نه پوهېږې چې دا وزیر څونه زور لري هغه بل غوندې خو نه ده چې په سالیری ساتو کې د افغانستان نه ووځي یاره یاره سرګردانه په خدای باور کې یو ته یې چې بې واسطې د چا د زور خبر نه یې لري که دا راپورونه او دا راپورتاج تېر شه بلا ورپسې بیگنا وین تویگی او دی مزیکا بی خطا وین تویگی او دی مزیکا یا الله رحم آمین دی بچو سره وسیگی په بهر کې دی بچو سره وسیگی په بهر کې دبل چا وین تویگی دی مزیکا وی هی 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 قدر مول دن کو سلیم شو په خیر علی د درس غبر د خبرونه ځانګړي مشاعره ده تاسو ټول را بولم الله دې وکړي چې موږ سره پاتې شي موږ سره په نن مشاعره کې جناب مشتکی صاحب راغلي دي او مشتکی صاحب ته خیر اخلاص یو په خیر نه کلار سي تاسو هم سلامونه او دې میلمه ته هم سلامونه بل شاعر موږ سره ډیر تکړه شاعر غختلې شاعر کوله شاعر د ترنم باچا خو نن به ترنم کې نه ځو نن به بغیر د ترنم نه خوسته بیتونه واورو زمونږه فو پنا صاحب سلیم شو په خیر علی مننه آداب صاحب تاسو دې ځوان الله مار وخراب الله مشتاکی صاحب تاسو خیر علی سلام خپل قدرمون مینوالو ته او قدمون هم د سترګو په لیمو الله مار وخراب الله وار ور کوما جناب پو پنا صاحب ته چې تاسو ته پو او پنا سره وړي دي په ګډه سره باور مهرباني کوم او بیا یې په دروغو باندې سر دی سیاسي دروغجن بیا یې په دروغو باندې سر دی او سیاسي دروغجن مننه مننه او په شو او شا کې برابر دی سیاسي دروغجن ټول ورته ښکاري بې سواده بې ادبه یو سر ټول تخکاری بې سواده بې ادبه یو سر خاوند علم او هنر دی سیاسي دروغجن دروغجن څوک د غریب سړي سلام هم په اسانه نه اخلي څوک د غریب سړي سلام هم په اسانه نه اخلي مننه دا چې معتبر دی سیاسي دروغجن دنیا هم دته سلامی ده او د دنه اوري دنیا هم دته سلامی ده او د دنه اوري دنه اوري وا زکه لخر لري رهبر ده سیاسي دروغجن دا یو زل دی یو دا یو زل دی یو سخوان پکې پپنا او دنیا هم دته سلامی ده او د دنه اوري وا زکه لخکر لري رهبر ده سیاسي دروغجن دروغجن ډیر ښه ارشاد ارشاد مالله مالله کس ناپو ده بی تعلیم ده پیسې چې لري پیسې چې لري ها پوپنا لوی ده لکه غر ده سیاسي دروغجن ارشاد ارشاد مالله مالله تشکر پوپنا سپنا ډیره مهرباني او هر څه رښتیا ده چې پوپنه کړه بالکل منما او نن سبا دغه زمونږ دغه یو نیم رهبران چې دي کنه ها په خدای باور کې
چې ماشوم په پویږي چې ته دروغ وې ته دوړی وې او وې خبرې کوي او عمل نشته نو دا دا خو په کار نه تر څو به په دې دروغ وچلېږي کوک بار تر منزل نه رسېږي راځي خبره وکړه سپینه وینا وکړه راځي چې دغه وطن له په راستي خدمت وکړو په ایمانداري خدمت وکړو کور ودان د پپنا صاحب نه ډیره مننه راځو زمونږ بل تکړه شاعر ښکلا شاعر درون شاعر جناب مشتکی صاحب ته دعوت ورکو چې خپل بیتونه تاسو ته در وړاندې کړي راځي چې په ګډه سره واورو یاره نه کلار صاحب مهرباني دا سر وتړم وتا وتړم تاسو اجازه یې وتړم مهرباني ځکه او کنه سر درد دې ما ته درد مې دا نو د دې حالت نه ودار چې سر درد دې ځکه چې نه کلار صاحب شپې برقم نو او شپې برقم نو دا څه و با مهرباني او لاټین ته ناسوم شیرونه ملکه چې ما سبا خو مشاعره کې مګډون لره مال تا هو کنه واه واه نو بس مهرباني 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 شوړی دی ولکی دا د سولې په غویمه کې شوړی دی ولکی دا د سولې په غویمه کې واه واه ډیر کوله ډیر کوله ډیر کوله یو ځل بیا وای شوړی دی ولکی دا د سولې په غویمه کې ډیر ښه ډیر ښه وای پیسې دی خورل کیږي دا د سولې په غویمه کې ډیر کوله ډیر کوله مننه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه لا سر معلوم نه دی چې څه وشول څه به کیږي واه لا سر معلوم نه دی څه وشول څه به کیږي وای فندونه روانیږي دا د سولې په غویمه کې مننه ډیره مهرباني مستقیم صاحب ډیره مننه تاسو له مننه مهرباني ارشاد او خان دی که آسان دی ایوانان که انسانان دی واه او خان دی که غویان دی او خان دی که آسان دی ایوانان که انسانان دی وی پا بودو وال کی گی داد سولی پا گوی مکی یا را بغده او خان ای او خان دی پا بودو وال آسان دی پا بودو وال خر دی پا بودو وال انسانان دی پا بودو وال آخر بس کوئی سولا وکی ای خیر دی یو سب تیر شو یو سب تیر شوی مشکل نشتا حیران مشتکیا دی دنیا و دی کاروتا حیران مشتکیا دی دنیا و دی کاروتا های های حیرانیو پسات لا پراخیگی داد سول پا گوی مکی دیر مننا شوری دی وحل کیگی داد سول پا گوی مکی او پیسی دی خورل کیگی داد سول پا گوی مکی مزوم رو خندواری دیر مننا دیر مننا دیر مننا کور دی ودان خدی وکڑا چې دا د سولې پروسی پسې دې ښکلی شعر لیکلی و او ولې دا خو یو پروژه نه ده که نه دا خو دې ته پروژه فکر مه کوئ دې ته کار ویوی او دې کې د ټول د انسانیت خیر دی پکې او بس دی نوره دا وینې تویدلو ته لګې دا دې ته یو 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 داسې یو ټکی ورک کېدی چې بالکل د انسان وینه توی نه شي نو ډېره مننه جناب د مشتکی صاحب نه چې ښکلی بیتونه یې در وړاندې کړل نو زم راځمه ما هم یو په دې تیاره کې یو څو شعر لیکلي دي ځکه چې دا برېښنا چې دا د د د پردی کټ د نیمه شپو دی د سوال یاري ده که نه ناکرار صاحب مهرباني برق برق نشته نو ما هم په تیاره کې لیکلی دی هغه هم د لاټیان لاټیان نه مې جار کړي دا څرنګه قانون دی او نه پې ته پوه شوې او نه زه دا څرنګه قانون دی او نه پې ته پوه شوې او نه زه ولته غوندې ژوندون دی نه پې ته پوه شوې او نه زه دا څرنګه ژوندون دی او نه پې ته پوه شوې او نه زه ولته غوندې ژوندون دی نه پې ته پوه شوې او نه زه ارشاد نه کلار صاحب ارشاد عقل و ذهن تختمه بې عقلو ته پناه وړمه وای عقل و ذهن تختمه بې عقلو ته پناه وړمه نه وړمه دا پوهه که جنون دی نه پې ته پوه شوې او نه زه پوه شوې نه زه ډېر لوړ دی ډېر ارشاد یاره د مخې مېز وشته ناکرار صاحب لکه څنګه چې دې وفرمایل همدغسې ګډ وډ وخت دی ګډ وډ حالت دی سړی نه پوهېږي چې سبا به څه کېږي او بل سبا به څه کېږي او نن به څه کېږي یاره نخه دې ډېره ښه نخه ویشتلې ده مهرباني زما سترګې سرکار ته او د سرکار سترګې و بل ته واه واه
زما سترګي سرکار ته او ته سرکار سترګي و بل ته بل ته ولته وندې مضمون دی نه پې ته پوه شوې او نه زه نه زه یاره دا کرار صاحب داسې ځایونو ته اشاره کوي چې واقعیت دی خوار غریب ولس سرکار ته لمن غوړولې ده جوړۍ غوړولې ده او سرکار خپله ټوکرۍ راخیستې ده نورو ته یې وړاندې کړې ده هغه کې معلومات نه کېږي چې سره راوړي که سپین راوړي که بس هسې تشې ټوکرۍ را روانې دي او په کومې خوا ځي دا معلوم نه دی بس چېرته تشېږي که ټوکرۍ ډکې شي که نه مونږ او تاسو په سر په خبر باندې واورو نور به پوه نه شو چې دا چا شوړه کړې او چا ووالې ارشاد مهرباني مهرباني له هرې خوا ورېږي د ډالرو بارانونه وی په پناه صاحب له هرې خوا ورېږي د ډالرو بارانونه غریب هسې مظلوم دی نه پې ته پوه شوې او نه زه بس دا ډالر دی ورته سره زر نه چې سور وور دي شي ورته امین د زړونو نه ختلی دی اسمان ته ناقراره د زړونو نه ختلی دی اسمان ته ناقراره ډېر ښه آرام دی که سکون دی نه پې ته پوه شوې او نه زه دا څرنګه ژوندون دی او نه پې ته پوه شوې او نه زه الټه غوندې قانون دی نه پې ته پوه شوې او نه زه قدرمن لیدونکو د ستاسو توجه نه ډېره مننه د رزغوبر سره پاتې شئ د الله په امان.